د فارس په لویو دښتو او شګلنه بیدیا کې د اصفهان ښار 6000 کلن قدامت هغه څه دي چې د هغه ښار ښاریانو به په ویاړ اصفهان د نصف جهان په نوم یادوه. دا چې هغه مهال د اصفهان ښاریان نورې نړۍ سره اړیکې نه لرلې، د خلکو تګ راتګ نه و، او له بلې پلوه اصفهان د زده کړو، پیاوړي کلتور او مدني ژوند له پلوه فارس کې مخکښ و، نو همدا ده چې اصفهان یې نصف جهان په نوم یادوه. دا لار جاده سپا ګڼل کیږي. دا لاره د اصفهان ښار د سیلانیانو د لومړي پام وړ ګرځي. د دې لارې یوې خوا د چهلستون باغ او بلې خوا ته یې دوکانونه، رسمي دفترونه او بانکونه دي. دا کاخ عالي قابو ګڼل کیږي چې د میدان نقش جهان غرب لوري ته په 6 منزله کې په 1300 متره مربع مساحت کې جوړ شوی. په ښایسته ښیښو پوښول شوی ډول ډول سینګارونه له ځانه سره لري. دا ودانۍ د هغه مهال د باچا د ناستې او د موسیقۍ اورېدو ځای و. دا ودانۍ کابو 350 خونې لري چې پکې د میلمنو د ناستې، د تمځای، د باچا د مجلس او همدا ډول د موسیقۍ د اورېدو ځایونه جوړ شوي. دا میدان په فارس کې د عباسي او صفوي دورې په مهال دولتي مرکز و چې له همدې ځای نه د فارس پاچاهي اداره کېده. د دې میدان څلور خواوو ته د اصفهان تاریخي پټ بازار، ورسره مهمې ودانۍ، علي قابو، مسجد شاه، مسجد شیخ لطف الله او سردار قیصریه جوړ شوي. دا ځای اوس د تاریخي آثارو په نوم ثبت شوی. دې ځای ته له ایران او درستې نړۍ څخه سیلانیان راځي. دا مسجد په ایران کې د صفویانو د دورې تاریخي مخینه لري. دې مسجد سینګاري جوړښت د شاه سلیمان په دوره کې کابو 400 کاله پخوا ترسره شوی. د دې مسجد کاشکاري په ډیر هنري ډول ترسره شوی. د مسجد 4 دنګې منارې سیلانیان له لرې ورته راکاږي. د اصفهان ښار په منځ کې د بهیدونکي سیند په سر د 3 دېرش پایو په وسیله جوړ شوی پل چې ورته سیوسی پل وایي، د شاه عباس په دوره کې د علاوردی خان لخوا ډیزاین او جوړ شوی. دا تاریخي پل چې اوس مهال یې پایې په وچ سیند ولاړې دي، د ایران د تاریخي آثارو په نوم ثبت دی. اصفهان ته راتلونکي سیلانیان د همدې پل لیدو ته ورځي، او د شپې په مهال دا پل په ډول ډول رڼاګانو ښکلی شوی وي. د اصفهان ښار جلفه محله د ارمینیایي خلکو ځای دی. ویل کیږي چې کله د ترکیې عباسي دورې د ارمینیایانو پر وړاندې وژنې او ځورونې پیل کړې، د ترکیې په واک کې رایساري سیمې چې پکې ارمینیان چې مذهبي پلوه عیسایان ول وځورول شول، ووژل شو او همداسې له سیمې تېښته مجبور کړای شول. هغه مهال د ایران دولت ارمینیایانو سره د ترکیې د دا تصمیم په وړاندې ملاتړ وکړ، او ارمینیایانو ته یې په اصفهان کې د پناه ورکولو ځای ورکړ. دا ارمینیان له هماغه مهاله په اصفهان کې میشت دي. دا چې دوی مذهبي پلوه عیسایان دي، نو د دوی د عبادت لپاره لومړی کلیسا بیت اللحم جوړه شوه.
بیا چې د ارمینیانو شمیر ډیر شو نو دویمه کلیسا چې اوس مهال یې کلیسای ونګ په نوم یادیږي جوړه کړه. دا چې دا کلیسا په اصفهان کې د ارمینیانو مذهبي او کلتوري مرکز دی نو همدا ده چې اوس مهال کلیسا کې یو میوزیم هم جوړ شوی او هلته پکې د ارمینایي ملت تاریخي، مذهبي او د ترکانو لخوا ورسره د شوي ظلم زیاتی کیسې هم نندارې ته وړاندې شوي. موزیم چې د صفوي دورې باغ او محل دی څلورو خواو ته یې اوس د اصفهان مرکزي بازار دی. د همدې باغ دننه ودانۍ اوس د میوزیم په ډول کارول کیږي. میوزیم کې د صفوي دورې تاریخ په انځوریز ډول په خورا هنري رسامیو چې پکې د هندیانو لښکرکشي، د چنګیزیانو، د عباسیانو او ورته نورو سیمه ییزو جنګونو کیسې وړاندې شوي. خورا زړه راښکونکی دی. د هشت بهشت یا ته جنتونو په نوم دا ودانۍ د شاه اسماعیل په دوره کې جوړه شوې. دا ودانۍ د یو زړه راښکونکي باغ چې اوس مهال د ښار مرکز کې رایساره دی جوړه شوې. دا باغ اوس د هشت بهشت په نوم یادیږي. د هشت بهشت دا ودانۍ اته کنجونه لري او دا ودانۍ د سینګار له پلوه او مهندسي اړخونه یې چې له پخوا کلونو کې جوړ شوي اوس مهال هم هماغسې ساتل شوي. دا ودانۍ اوس یو تاریخي آثار په نوم باندې ثبت شوې او سیلانیانو دپاره د هماغه تاریخ د راتازه کولو په پار وړاندې کیږي. دا معلومات مې ستاسو لپاره د اصفهان ښار په اړه راټول کړي وو او تاسو سره مې شریک کړل. په دې کې دا معلومات ستاسو په ګټه راشي او تاسو فرصت پیدا کړئ د اصفهان ښار ته راشي. ما ته هم اجازه راکړئ تر څو نورې ویډیوګانې جوړې کړم او تاسو ته یې وړاندې کړم. زما ملاتړ وکړئ، ما ته کمنټ راکړئ، دا پیغام درسره شریک کړئ او نورو ډېرو ته وکړئ. د بلې دغه رنګ ویډیو لپاره ما ته اجازه راکړئ. د خدای په امان.